آینه هم بیدباره ده څهره هم بیدباره آینه هم بیدباره ده څهره هم بیدباره د دواړو د تړون دغه رشته هم بیدباره هغه هم بیدباره ده دغه هم بیدباره هغه هم بیدباره ده دغه هم بیدباره په ښکلو د ادبار دا سلسله هم بیدباره او د سترګو په جامونو کې نشه هم بیدباره د سترګو په جامونو کې نشه هم بیدباره جانانه ستا خوږه خوږه لهجه هم بیدباره او یو څو دوه غزلې به ووایم تازه غزلې چې ناره وشوله له داره خدای دې خیر کی ناره وشوله له داره خدای دې خیر کی منصوري چغه د یاره خدای دې خیر کی ناره وشوله له داره خدای دې خیر کی منصوري چغه د یاره خدای دې خیر کی د خیالونو پیداواره خدای دې خیر کی خلکو راوړې تر بازاره خدای دې خیر کی مننه د خیالونو پیداواره خدای دې خیر کی خلکو راوړې تر بازاره خدای دې خیر کی فکر مکه و باداره خدای دې خیر کی هدر واخله دا هنداره خدای دې خیر کی مننه فکر مکه و باداره خدای دې خیر کی هدر واخله دا هنداره خدای دې خیر کی و شمال سی بزته لاړ شه ذمواره خدای دې خیر کی زه به ځم په خپله لاره خدای دې خیر کی مننه زه ته لاړ شه ذمواره خدای دې خیر کی زه به ځم په خپله لاره خدای دې خیر کی ویه د زړه د رنځ بیماره خدای دې خیر کی منی نشوې لا اناره خدای دې خیر کی مننه یه د زړه د رنځ بیماره خدای دې خیر کی منی نشوې لا اناره خدای دې خیر کی وزار د بنګو د خماره نور صاحب زار د بنګو د خماره خدای دې خیر کی شیخ کینه په قلاره خدای دې خیر کی زار د بنګو له خماره خدای دې خیر کی شیخ کینه په قلاره خدای دې خیر کی یو غزل بل ویم چې مقدس صحیفه و مال خوا مقدس صحیفه و مال خوا مخ دی نور و سپاره و مال خوا که صادر و که شمله و مال خوا زما دغه اساسه و مال خوا مقدس صحیفه و مال خوا مخ دی نور و سپاره و مال خوا که صادر و که شمله و مال خوا زما دغه اساسه و مال خوا ما راوړي لوپټه و تاله خوا ستا په سر باندې پرته و مال خوا من ما راوړي لوپټه و تاله خوا ستا په سر باندې پرته و مال خوا ستا تندې او ستا سجده و تاله خوا مینه لویه مرتبه و مال خوا من ستا تندې او ستا سجده و تاله خوا مینه لویه مرتبه و مال خما و کې مره ستا چې کم عقیده و تاله خوا زما دغه عقیده و مال خوا ستا چې کم عقیده و تاله خوا زما دغه عقیده و مال خوا بس خو دومره و چې زه به پې وده شم که ګولۍ و که نشه و مال خوا نه بس په دومره و چې زه به پې وده شم که ګولۍ و که نشه و مال خوا ګران دانش تجربه و مال خوا ژوند رنګینه حادثه و مال خوا یو غزل بیا ویم بیا به اجازه طلم یو غزل چې ترڅو به د ژوندون له سختو ځان ساتمه پیره ترڅو به له ژوندون له سختو ځان ساتمه پیره ترڅو به له دې خلکو نه ګریوان ساتمه پیره ترڅو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره ترڅو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره ترڅو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره ترڅو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره او ترڅو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره شمال صاحب ترڅو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره ترڅو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره من ترڅو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره ترڅو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره او ترڅو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره ترڅو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره ترڅو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره ترڅو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره ترڅو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره او ترڅو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم ترڅو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم ترڅو به د خپل فکر بندیوان ساتمه پیره من نو ترڅو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم ترڅو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم ترڅو به زه دا خوشې بیابان ساتمه پیره من نو ترڅو به ساینس ترڅو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم ترڅو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم ترڅو به مې په خوا کې دا غلمان ساتمه پیره ترڅو به دې مرید یم ترڅو به مې ته پیر یې
تر څو به د مرید یم تر څو به می ته پیر یې او تر څو به زه دا ستا پرنګ پیران ساتمه پیره او سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتمه پیره سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتمه پیره او ناسات صاحب هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره او زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره ډېره منه زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره او دا نه چې هغه لاله ټولې نښې تالا شوې دا نه چې هغه لاله ټولې نښې تالا شوې زه اوس هم هغه نښې هغه شان ساتمه پیره رضوان شمال ته د زړه نه شعر ډالۍ کوم چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه د خپل زړګې ودان ساتمه پیره ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه د خپل زړګې ودان ساتمه پیره او ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره دانش یمه په لاسو کې ګلان ساتمه پیره ډېر